د یو ملک بادشاه د خپل ځان لپاره د ټولنه د قابل ترین وزیر انتخاب کوي. بادشاه وغوښتل چې یو داسې وزیر چې هغه ته اهم امور او د ډیرو اهمو کارونو دندې ور په غاړه کړم. د ده یو وزیر باندې نظر و، عمر یې کم و خو تجربه یې ډیره زیاته وه. بادشاه دربار ولګاو او رایې واغسته د نور وزیرانو نه. علی عبدالله با زما خاص وزیر وی، اهم امور به چلی، خو وزراو د بادشاه سره اتفاق و نکو او عرض یې وکړو چې د ده عمر کم دی، لحاظه دغه اهم امور دی په من کې یو سینیر وزیر ته حواله کړی شي. خو د بادشاه فیصله حتمی وه چې زما په ذهن او زړه کې کم د قابل وزیر دی علی عبدالله، د کار ته به ګورو، د ده کردار ته به ګورو. کله چې علی عبدالله په ټولو کې قابل ترین وزیر و خپله دنده یې واغسته، نو په قوم کې د شعور خورېدو دپاره یې مکتبونه کولاو کړه، د زمیندارو دپاره یې نهرونه وکنسته، د مسافرو قافلو دپاره یې سرایګانې جوړې کړلې، د ده د راتلو سره تجارت کافی وده وموندله، د حاجتمندو دپاره یې د دربان دروازې کولاو کړلې، د علاج معالجې دپاره یې د یونان او د نورو ملکونو نه قابل ترین طبیبان راوغوښتل چې د خلکو درملنې وکړي. خو د وزیرانو اعتراضات هم هغسې په خپل ځای باندې وو. ډېره موده تیره شوه، علی عبدالله په هر کار باندې به د زړه خوړو، مقصد یې دا و چې کار په ښه توګه باندې سرته ورسي او په ایمانداری سره یې خپله دنده جاری ساتله. نظر یې کمزوری شو. کله چې نظر کمزوری شو بیا شاهي دربار ولګېدو، نو په وزیر باندې بیا اعتراضات کېدل چې نظر یې کمزوری دی، لحاظه اوس دې د ده دنده یو بل وزیر ته ور په غاړه شي. بادشاه وی خوښه مې ده، خو زه به په تاسو ټولو باندې امتحان کوم. که په دې امتحان کې کم یو وزیر کامیاب شو، نو دغه اهم امور به ټول هغه له ورکو، ټول ورسره اتفاق وکړو. امتحان دپاره بادشاه د شاهي دربار په دروازه کې امیز کېښودی شو، په هغه باندې ملغلرې کېښودی. بادشاه وویل چې په دې کې ماته څوک اصلي او جعلي لرې جدا جدا کړي، دغه ټول اهم امور او اهم ذمهداریانې به هم هغه وزیر له ورکو. ټول په ششو پنج کې او په سوچ کې پرېوتل چې د دې طریقه کار به څه کېږي. یو یو راتلو او ملغلرې به جدا کولې، خو په دغه امتحان کې کامیاب نه شو. حتی دا هم هغه وزیر چې په کم به اعتراضات کېدل، کم انتهایی قابل و، د کم نظر کمزوری و، هغه داسې کار وکړو دا ملغلرې وړې مرته کېښودي. لږه شېبه بعد یې راوړي او اصلي ځان له کېښودي او جعلي ملغلرې ځان له کېښودي. بیا یې دویم طریقه کار داسې وکړو چې همدغه ملغلرې وړې اوبو کې کېښودي، بیا یې دوباره راوړي او بیا یې ځان له ځان له کړي. بادشاه ته هم ډېر تعجب وشو، کم وزرا چې وي هغوی ته هم وشو چې دا ته دې طریقه کار څنګه وکړو. نو بیا ته تپوس کوي، هغه وایي بادشاه سلامت، چې کومې ملغلرې اصلي دي او کومې جعلي دي، دا چې مونږ یو ځین مرته کېښودي، په دې کې چې کومې اصلي ملغلرې دي نو هغه په قلاره باندې ګرمېږي، چې کومې جعلي دي هغه زر ګرمې شوې. بیا چې کله مونږ په اوبو کې کېښودې، نو په اوبو کې چې کومې اصلي ملغلرې وي هغه په خلاره یخېږي، او جعلي چې کومې وي نو هغه ډېرې زر یخې شوي.